انلاین قرضه راغسته تاسو به کتلې قسمه قسم دسی اپلیکیشن نو اتری دی چاغه انلاین قرضه ورکي نو زیاتکر کسانو دغه اپلیکیشن چې دی د په موبایل کې انسټال کړی دی چې موږ به د دې اپلیکیشن نه ځان قرضه رالو ځین کسان مجبور وي نو د مجبورۍ د وجې نه هغه وایي چې موږ به د دې اپلیکیشن نه ځان قرضه راولو که څوک د بینک نه قرضه رالی نو هغه پکې سنه څه ذمواري چې ده هغه غواړي خو په دې کې هغه ذمواري نه وي لکه که تاسو د دې نه قرضه راخلئ نو د دې چې کم پایل وي نو هغه به تاسو خالي په موبایل کې ډکوئ اوس د بینک نه چې قرضه را نو هغه به ستاسو د جیداد کاغذونه یا نور څه به ستاسو نه داسې غواړي چې هغه به تاسو په ذمواره کې ږدئ نو هلو تاسو ته قرضه چې ده هم میلاویږي خو دوی دغه شیونه نه غواړي دوی تاسو له ډایرکټ قرضه چې ده هغه درکوي خو کومو کسانو چې د دې نه قرضه راغستی نو بیا د دې قرضه چې ده دا نه ختمیږي نو کومو کسانو چې اراده کړي یا مجبور یا ځینې کسان وایي چې موږ به د دې قرضه نه واپس کوو نو د دې قرضه چې ده ګوره بیا ختمیږم نو بل نه چې د دې قرضه چې ده هغه به دې ستاسو نه وکاږي ځینې کسان به وایي چې څنګه به وکاږي نو ستاسو په موبایل کې چې کومه ډیټا پرته وي دا ټوله ډیټا چې ده دا د دې سره هلته کې پرته وي لکه ستاسو په موبایل کې کم تصویرانې کم ویډیوګانې یا کم د موبایل نمبر چې تاسو د ځان سره سیو کړي دا ټول هر سره چې دي دا دې ته لاړ شي نو دې د هغې نه وروسته تاسو له دغه قرضه چې ده دا درکوي که تاسو دغه قرضه نه ورکوئ نو دوی بیا ستاسو رشته دارو ته دې ته ټلیفون کوي لکه ستاسو سره چې کم په موبایل کې سیو نمبر وي نو هغه ټول ته ټلیفون کوي نو هغه بیا تاسو ته لازم وایي چې هغه قرضه چې ده دا ورکوئ دا پلانه کس چې دی دا ما بار بار تنګوي نو تاسو دا قرضه ورکوي نو د هغې په تور باندې به دا قرضه چې ده دا به ستاسو نه حاصلوي که تاسو کتلې یو څو ورځې مخکې یو کس چې دی هغه خودکشي کړې وه نو د هغه خبره چې ده ښکاره شوې وه چې هغه آنلاین قرضه راغستې وه نو د هغه سره دا چل شو د ده د پیملې تصویران چې دي هلته کېدلو نو هغه د پیملې تصویران چې دي هغه دې ایډیټ کړي او بیا په غلطو ویبسایټو باندې چې دی په هغې باندې شیر کوي که تاسو د دې قرضه چې ده هغه نه واپس کوئ ځینې کسان داسې دي چې د هغو نه قرضه هم حاصله کړي خو بیا یې واپسي چې پسې هم دې بلیک میل کوي نو د هغې په تر باندې نورو پیسې چې دی هغه هم د دې نه حاصلوي لکه د دې هغه قرضه چې دی هغه بیا نه ختمیږي کومو کسانو چې اراده کړې چې موږ به د دې نه قرضه راخلو نو که قرضه یې راواخیستل نو دا مشکلات چې دي دا به تاسو ته راځي بل دا چې سود دی سود عمر هم دی بل دا چې دي به تاسو په دغه طریقه باندې چې دی پساوئ کوم چې ګڼ کپان دی چې هغه وایي موږ روپۍ نه ورکوو نو ستاسو نه به دغه جوړ چې دی دا روپۍ به ستاسو نه وکاږي حکومت چې دی ډېر اپلیکیشن خو بند کړل 43 اپلیکیشن چې دی تر اوسه پورې بند کړل او نور اپلیکیشن چې دي داسې پسې بندې په مخه خو ځینې اپلیکیشن داسې دي چې هغه رجسٹر دي که تاسو د رجسٹر اپلیکیشن نه رالی نو بیا صحیح ده خو هغه هم سود دی که تاسو رالی نو هغه به هم ستاسو نه سود چې دی د دې په تر باندې حق لري لکه تاسو څومره قرضه راواخیستله نو د هغې به تاسو سود ورکوئ نو هلو به تاسو ته قرضه میلاویږي نو هر کس چې دا اپلیکیشن په موبایل کې انسټال کړی نو خپل موبایل نه ختم کوي ځکه چې تاسو ټوله ډیټا چې ده هغه به دې ته ځي او د دغې په تر باندې به تاسو بلیک میل کوي او ستاسو نه بهر سره چې دي هغه به حاصلوي.